الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, Assalamu alaikum. ټیپو شهید سکول اینڈ ډیګری کالج د خپل آنلاین کلاسز آغاز کړی دی چې په دې کې نننی ټاپک کې به مونږه انټروډکشن ټو ساينس مونږ به وایو چې ساينس څه شی دی، د دې ایمز او د دې ابجیکټیوز د نننی ټاپک به هم دی چې مونږ د کانسپټ وپیژنو، بیسیک کانسپټس د ساينس په باره کې. نو راځئ چې د خپل کلاس آغاز وکړو. واټ از ساينس؟ نو ډیر سټوډنټس د دې ساينس د سٹارټ کېدو نه مخکې په دې ټاپک کې چې کم ټرمینالوجیز بار بار استعمالیږي مونږ به اول دا ټرمینالوجیز وایو. په دې ټرمینالوجیز کې نمبر فرست ہے بایولوجی. نو بایولوجی څه شی دی؟ بایولوجی سټډي ده د لایف د ژوند سټډي ته موږ سوایو بایولوجی. د ژوند سټډي ته موږ وایو بایولوجی، یعنی د ساينس هغه برانچ چې په هغه کې د لیوینګ ثینګز او د لایف سټډي کیږي هغه ته موږ وایو بایولوجی. نمبر سیکنډ دی نیچر. نیچر څه مطلب دی؟ نو د نیچر د فطرت مطلب دا دی چې هغه ټول څیزونه چې هغه انسان نه جوړ کړي هغه ته مونږ وایو نیچر. که غرونه دي، که اسمانونه دي، که سپوږمۍ دي، که ستوري دي، که سیارې دي، که خاوره ده، که شګه ده، که غړ غړ دریابونه دي، که ځنګلونه دي، که ځناور دي، که انسانان دي، چې څومره څیزونه دي چې دا انسان نه جوړ کړي دې ته مونږ وایو نیچر. نمبر تھرڈ ابزرویشن. د ابزرویشن مطلب بدای چې موږ د یو سیز مانیټرینګ وکړو، نگرانی وکړو د سیز یا د یو چا. او سنس ارګن پکې استعمال شي. سنس ارګن حواسی خمسه، یعنی د ابزرویشن د لپاره موږ سنس ارګن استعمالو. حواسی خمسه چې هغه په 5 په نمبر کې دي هغه سنس ارګن سره ټچ ته کم چې موږ په سکن باندې کو، سمل له کم چې موږ د نوز په ذریعہ کو، هیرینګ او ریدل کم چې موږ د ایرز د غوګونو په مدد سره کو، ټچ ته کم چې موږ د ټنګ په مدد سره کو، او سایت لیدل کم چې موږ د سترګو مدد سره کو. ډیر سټوډنټس یعنی د دې نه بغیر موږ ابزرویشن نشو کولای. په ابزرویشن کې د دې سنس ارګن، د دې حواسی خمسه، د دې 15 ارګن استعمال راځي. وس موږ راځو ډیفینیشن او ایکسپلینیشن د ساينس لا. نو نمبر فرست ساينس چې دی دا ډیراوډ شی دی، اخذ شی دی د لاتینی زبان نه، یو لفظ نه، سنشانه، چې دا غي مطلب دی نالج، علم. وس علمونه خو زموږ سره ډیر شی دی. ساينس پکې کم علم دی. نو ساينس هغه علم دی کم چې حاصلو مونږه د ابزرویشن او د ایکسپریمنٹ په بیس باندې. ایکسپریمنټیشن یعنی تجربه کول په اوسیز باندې. ساينس به هر هغه سیزي چې په هغه باندې مونږه ابزرویشن کولای شو او په هغه باندې مونږه ایکسپریمنٹ کولای شو. ابزرویشن د هغه مونږه مشاهده کولای شو، د هغه مونږ مانیټرینګ کولای شو، په هغه باندې مونږ غور فکر کولای شو، په هغه باندې مونږ د 5 سنسز استعمالولای شو. فار ایگزامپل یو سټوډنټ ماته وایي چې سر بیګا او فیری رااله او د هغه په ما باندې جادویي الفاظ وی وزنه جوړم. نو په ساينس کې دا نه کیږي ځکه چې ابزرویشن په دې باندې نه کیږي او ایکسپریمنټس هم په دې نه کیږي. دغه قسم خبرې په ساينس کې نه چلیږي. ساينس بیلیف کوي، ساينس بیلیف کوي په فیکټس باندې، په حقیقت باندې، او هر هغه ساينس هغه نه دی، هغه علم دی چې کوم د ابزرویشن او د ایکسپریمنٹ په بیس باندې سکیږي دقیقي. و ساينس څه شی دی؟ ساينس موږ وایو چې دا سټډي د نیچر، او نیچر تاسو پیژندو د فطرت. وس نیچر کې لیوینګ ثینګز هم دي او نان لیوینګ ثینګز هم دي، یعنی جاندار څیزونه هم دي او بیجان څیزونه هم دي. وس کم چې لیوینګ ثینګز دي هغه ته موږ وایو د بایولوژي د ساينس هغه برانچ چې په هغه کې موږ د لیوینګ ثینګز خبره کوو. هغه ته موږ وایو بایولوژیکل ساينس، یعنی بایولوژي. او د بایولوژي د ساينس هغه برانچ چې په کم کې موږ د نان لیوینګ ثینګز سټډي کوو هغه ته وایي فزیکل ساينس، یعنی کیمستري او فزیکس. په دې کې سرالو، په دې کې رالو نان لیوینګ ثینګز بیجان څیزونه. د دې نننی ټاپک سمری بم زموږ سره دی چې ساينس چې د سټډي د مطالعه د نیچر
او نیچر کې زموږ سره لیوینګ جاندار سیزونه هم دي او بیجان سیزونه هم دي. جاندار بیجان به تاسو په کلاس 3-4 کې پیژندلی چې څوک ساه اخلي، څوک ګرځي، څوک خوراک کولی شي، څوک ریپروډکشن کولی شي، هغه ته مونږ وایو دا لیوینګ دی. او چې په چا کې دا کوالټیز نه دا خبرې نه مونږ وایو دا بیجان سیز دی. لکه مثال په طور باندې یو کاڼی شو، ټیک شو، داسې یو وچ لرګی شو، یا داسې دنیا سیزونه دي، غرونه شو، تاسو وایي دا څه دي؟ نان لیوینګ تھنګز دي. ساینس څه شی دی؟ ساینس تاسو ووایئ چې دا هغه علم دی چې هغه مونږه د ابزرویشن او د ایکسپریمنټ په بیس باندې اپټین کوو، حاصلو. نمبر 3 تاسو دا خبره وکړه چې په بایولوژیکل ساینس کې به مونږه د لیوینګ تھنګ سټډي کوو. ډیر سټوډنټس ډیره مننه، شکریا. امید ده چې تاسو به پوه شوي یئ.